نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم قال الله تعالى ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون عزتمندو لیدونکو او اوریدونکو مسلمانان ورونو هغه انسان ډیر بدبخت انسان دی چې کوم انسان ته الله جل جلاله اعلان کړی وي چې زه دې انسان ته په غضب او په غصه باندې یم او دغه انسان داسې کارونه کړي وي چې هغه سبب د غضب د الله وي ځکه چې کله یو انسان ته الله پاک په غضب او په غصه شو نو دا انسان تباه دی دا انسان کندې د هلاکت ته غورځېدلی دی ومن یحلل علیه غضبی فقد هوا بس دا انسان هلاک دی د حلاکت کن تا غرزه ده زکه مون پا تیر پروگرام کیم دا ویره وچی غضب دا اللہ صفت ده کما یلیق بشانه هی او بعضی اسباب دا غضب دی چه دا غیر پا وجه باندی اللہ غصه کیگی نو مومن لره پکار ده چی دا دغی اسباب اونو چی اللہ پی غصه کیگی دا غیر نزان لره وساتی اوس مون پا دی بل مخکنی پروگرام کی بیانول علامات د غضب د الله په یو انسان باندې مونږ څه پیژنو چې دغه انسان ته الله په غضب او په غصه دی او کوم چاته چې الله په غصه یې مونږ ته اعلان کړی دی چې د ده سره دوستانه ونه کوي لا تتولوا قوما غضب الله علیهم چې بیا مونږ هغوی دوستان ونه ګڼو چې چا کې علامات د غضب د الله موجود وي نو شپږ علامات د غضب د الله هغه تیر پروګرام کې بیان شوی دی اومه علامه د غضب د الله په یو انسان باندې هغه عدم توفیق د توبې او د فعل د خیر دی چې هغې ته خزلان او خسران او تاوان ویل کیږي شرمندگی ورته وایي یو چا باندې الله د توبې دروازه بنده کړي او توفیق د توبې ورته نه یې ورکړی ځکه توفیق وایي څه ته جعل اسباب العبد موافقا لمطلوب الخیر هغه اسباب چې انسان ته الله ورکړي دي غوږونه دي سترګې دي ژبه ده زړه دی لاسونه دي خپې دي دا چې د خیر کې استعمالیږي نو د دې دلیل دی چې دغه انسان ته الله نه دی په غصه او یو انسان ته الله دغه اسباب ورکړي دي خو دا په خیر کې نه استعمالیږي یو انسان گناه کوي لیکن دا توفیق د توبې ورته نه ملاویږي توبه ته نه وباسي دوام پکې نو د دې دلیل دی چې الله د انسان ته غضب دی قرآن کې الله فرمای ولا تکونو کالذین نسوا الله تاسو د هغه منافقینو په شان مه کیږئ چې الله یې هیر دی بلکې په هر وخت کې الله یاد ساته واذکر ربک اذا نسیت هیڅکله الله هیر نه کوي ځکه چې په دې پوه شه چې هر ځای کې په هر کار کې چې زه یم او زه پکې مصروف یم الله ما ویني الله د یاد نه مه وباسه نو فانساهم انفسهم دوی خپل ځانونه هېر کړي پرېښي د الله په قهر او غضب کې الله وایي چې اولئک هم الفاسقون دغه کسان دوی نافرمان دي وتلي د الله د اطاعت نه نو دا یې علامه شوه چې یو چاته الله د توفیق د توبې نه ورکوي توفیق د نیک کار نه ورکوي او چې کله دی ګناه کوي نو همیشه یې کوي او په ښکاره یې کوي او نه د الله نه پکې حیا کوي نه د مخلوق نه په هغې کار کې شرم کوي ته پوه شه چې دغه انسان ته الله په قهر دی او د الله په غضب کې اخته دی او نبی صلی الله علیه وسلم هم وایي چې کل امتی معافا الا المجاهرین زما هر امت معاف کیږي با خصوص چې په ښکارا ګناه کوي توبه نه وباسي
حیا د الله نه نکي نو الله په غفران او پرده نه ورشي. الله خو غفور ذات دی ستیر ذات دی، لیکن هغه چا ته بخنه کوي په هغه چا پرده چی چې هغه گناه ښکاره کوي نه، او د الله نه شرمیږي، د الله د بندگانو نه شرمیږي او زرت پې توبه وباسي، پیمانه یې په دې گناه باندې. دغه انسان ته بیا الله جل جلاله توفیق د توبې ورکوي او الله ته ناراضه کیږي. دا یو څه اسباب شو، عزتمندو، علامات شو چې مونږ پې پیژنو چې دغه انسان ته الله په غضب شوی دی. او د دې وجې نه یو سړی چې په یو ګناه کې ګیر وي او یو څوک ورته دعوت ته ورکوي نه منع کیږي، نو خلک وایي چې پرېږده، د الله په قهر اخته دی، د الله په غضب اخته شوی دی، الله ورته په غضب شوی دی، الله ورته په قهر شوی دی، ځکه نو توبه نه وباسي، ځکه نو په ګناه نه پیمانه کیږي، ځکه نو په جهر باندې کوي، ځکه په ښکاره باندې کوي، فخر کوي، ځکه ډېر خلک د جهل او ناپوهۍ او د وجه د دینه چې الله ورته په غصه دی یو ګناه وکړي او بیا د هغې صفت کوي د خپل ځان، ناحق یو مسلمان وژري او برید ته وایي چې داسې مې مړ کړه نرغوندې. یو مسلمان مال یې لوټ کړی، غلا کړی وي، بل ځای کې بیا قصه کوي او د خپل ځان صفت کوي چې داسې په نرمې مال ته نه غلا کړې، جیب مې ته نه ووهې، په کور وراوړېدلم، او بله طریقه مې داسې د کومې طریقې د بل چا د مال د غصب کولو دي. نو دا د دې دلیل دی چې د انسان ته الله پاک په غصه او په غضب باندې دی، اعاذنا الله منه. دویم بحث عزتمندو نن دا زده کوي په دې پروګرام کې چې د الله د غضب نه سړی ځان څنګه وساتي. کیفیت تجنبی غضب الله، سړی د الله د غصې نه څنګه ځان لرې کوي وساتي چې الله تاته په غصه نه شي. نو د هغې طریقه ده دې خبرې چې د الله د غضب نه ځان لرې کړي وساتي، هسې نه چې الله ته غصه شي. نو دا په څه باندې انسان د الله د غضب نه ځان بچ کولی شي؟ د هغې یو څو اسباب دي. اول سبب یې شکر الله علی نعمه سواء کان باللسان او الافعال. اول سبب یې دا دی چې هر نعمت الله در باندې کوه سمدستی شکر ادا کوه. برابر خبره ده که دا شکر دا په ژبه باندې وي او که په عمل او فعل سره وي، خو ناشکری د الله د هیڅ نعمت ګوره چې ونه کې، داسې ورځ نه راځي او داسې ساعت نه پیښیږي چې په هغې کې د الله په خپل بنده باندې انعام نه یې کړی. ځکه د الله نعمتونه په بندګانو دومره زیات دي، و ان تعدوا نعمت الله لا تحصوها. که د الله نعمتونه تاسو شمارئ، راګروئ یې په خپل شمار کې، نشئ حسابلی، نشئ راګرولی، نشئ شمارلی، نشئ، دا څومره ډیر دي. او دا نعمتونه الله جل جلاله مونږ ته راکړي په غیر د دې نه چې مونږ الله ته سوال کړی چې رایکه، د خپل فضل نه، د خپلې مهربانۍ نه راته راکړي دي. اوس چا ځان الله ته دا سوال کړی و چې ما ته داسې یو ښایسته لاسونه راکړه، داسې سترګې راکړه، داسې غوږونه راکړه، داسې پوزه راکړه، داسې روغ خفې راکړه، بدن راکړه، بیا اولاد راکړه، بیا ښځه او بچی راکړه، دا مال راکړه. دا خو بغیر د دې غوښتلو د انسانانو نه الله و انسانانو ته ورکړي دي، نعمتونه یې ورته ورکړي دي. نو اوس د انسان چې کله هر نعمت په الله کولو روزانه یې د هغې شکر ادا کول، نو دا د الله د غضب نه ځان بچ کولی شي، دا به لرې. ځکه چې اوس انسان دی، د هر ځل خوراک کولو سره خوراک یو نعمت دی، د هر ځل خوراک کولو سره، د هر ځل څښاک کولو سره باید چې شکر د هغې نعمت ادا کړي، الله ته نسبت وکړي، الحمدلله پې ووایي. ځکه مونږ چې خوراک وکړو یا څښاک وکړو، ادب د شریعت دا دی چې ورپسې ووایي چې الحمدلله الذي اطعمني وسقاني وجعلني من المسلمين. داسې نورې دعاګانې چې واردې دي د خوراک نه وروسته د حمد ویلو دپاره، ځکه دا نعمتونه چې الله په مونږ باندې کړي دي دا بې تپوسه نه دي. الله ډیر په تاکید سره په الفاظو د قسم سره مونږ ته خبرداری راکړی دی چې لا تسألن یومئذ عن النعیم، ضرور به ضرور خامخا به
ستاسو نه تپوس د نعمتونو په باره کې کېږي. عام نعمتونه دي چې هر نعمت وړوکی یو غټ دی چې انسان باندې الله کړی دی، د هغې به د قیامت پر ورځ تپوس ترې نه کوي چې د نعمت حق دی په شکر سره ادا کړی که نه دی ادا کړی. نبی صلی الله علیه وسلم دی، صحابه کرام ورسره دي، ابو بکر عمر او نور ذل قدر صحابه کرام دي. د یو انصاری باغ د کجورو د هغه خوا ته راغلل، هغه چې کله ولیدل چې ډېر زړه ته نږدې محبوبان مېلمانه یې راغله، نو زر پاڅېده او د خپل باغ د کجورو نه یو غنچه د کجورو راواخیستل، نبی صلی الله علیه وسلم ملګرو مخ ته کېښودم او خوږې اوبه یې راواخیستلې او هغه نبی صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګرو ته ورکړې او بیا روان شو د نورې مېلمستیا د تیار کولو دپاره. اراده یې وکړه چې نبی صلی الله علیه وسلم ته یو ګډ یو رای شی حلال کړي. نبی صلی الله علیه وسلم ورته وویل چې د شیدو والا چېرته حلال نه کې چې یا لنګ وي یا پلار به وي هغه مه حلالوه، داسې یو مال حلال کړه چې تا ته شیدو نه درکوي. خو کله چې صحابه کرامو دا کجورې وخوړلې او دا یخې اوبه خوږې دا ورپسې وڅکلې، نو نبی صلی الله علیه وسلم وفرمایل چې لا تسألن یومئذ عن النعیم، دا نعمتونه چې تاسو د الله وخوړله ومڅکله د دې به خامخا تپوس کېږي. نو یو صحابي ورته فرمایي چې یا رسول الله، تا د دې نعمت دا خو اوبه دي مفتې اوبه دي بهیږي، موږ را آواز کړې یو ګوټ موس کړې کجوری دی د باغ کجوری دی مفتی دی الله پیدا کړی دی مونږ خوړلی، دا خو داسې مونږ ته ډېر لوی نعمت نه ښکاري. هغه وویل چې آو یخې اوبه دي او ښه تازه کجوری دی تاسو وخوړلی، دا نعمتونه دي، د دې تپوس به الله ستاسو نه کوي. معلومه شوه چې دا نعمت شکر ادا کول دا په اندامونو باندې هم وي او په زړه باندې هم وي او په ژبه باندې هم وي. دا چې مونږ د الله د نعمت شکر ادا کوو په افعالو سره، الله ته دوه رکعته لمونځ کوو، سجدې کوو، مالی عبادت کوو، بدنی عبادت کوو، دا دلیل دی چې مونږ په دې ټولو کې د الله شکر ادا کول غواړو. په ژبه باندې کوو او وایو الحمدلله، هر نعمت چې د الله مونږ ته راورسیږي مونږ ورپسې څه وایو؟ الحمدلله په ژبه باندې به وایو او په زړه کې به د دې نعمت نسبت الله ته کوو. خپل د ځان کمال به نه ګڼو او بل مخلوق ته به نسبت نه کوو چې دا د پلان کې د طرف نه ما باندې احسان شوی دی. نو د دې وجې نه دا شکر د نعمت د الله چې کوم انسان کوي دغه انسان د الله د غضب نه جدایي او لرې کېږي به د الله د غضب نه. دلیل دا دی قرآن کریم کې الله فرمایي ما یفعل الله بعذابکم ان شکرتم وامنتم. اوس الله ستاسو په عذاب څه کوي؟ ولې الله تاسو ته عذاب درکوي؟ که تاسو شکر ادا کړ د الله د نعمتونو، ایمان په الله راوړ، بیا الله هیڅکله تاسو ته عذاب نه درکوي. الله جل جلاله ظالم نه دی. وما الله يريد ظلما للعباد وما انا بظلام للعبيد. هیڅکله الله نه حقه خپل بنده ته عذاب او سزا نه ورکوي او نه ظالم دی نه اراده د ظلم الله پر خپلو بندگانو ته لري، بلکې د الله رحمت په غضب ډېر وړاندې دی. نو الله څه ولې عذاب ورکوي انسان ته؟ خو الله د انسان نه دوه شیان غواړي، که شکر ادا کړي د الله په ذات د الله په توحید باندې ایمان راوړي بیا به هیڅکله الله شکرګزار بنده ته مؤمن بنده ته هیڅکله عذاب ورنه کړي. دا چې اوس الله ورسره نعمتونه کوي، الله په ده باندې انعامات کوي او دی بدبخته د الله د نعمتونو شکر نه ادا کوي. نو شکر هغه څه دی؟ استخدام هذه النعم فی طاعة الله. شکر دې ته وایي چې دغه نعمتونه چې الله درکړي دي ته د الله په عبادت کې مصرف کړي. الله مال درکړی دی دا نعمت دی، دا په زکات په صدقه او فی سبیل الله کې مصرفوا. الله روغ صحت او بدن درکړی دی، دا د الله په عبادت او بندګۍ کې ژبه په دعا او په ذکر
او په استغفار او په تسبیح کې مصروف کا په اقرار د کلمې د توحید او د ایمان کې مصروف کا او زړه هغه د ایمان د نور نه ډک کا یقین پکې زیات کا تصدیق پکې زیات کا او یقین او توکل دا چې کوم د عبادت قلبی دی خشیت او ویره د زړه اطمینان د قلب دا صفت د ایمان دی دا پړه کې راواله او ټول جوارح دی د الله په خدمت او عبادت کې ولګوا نو دغه بس شکر دی د الله د نعمتونو په دې سره د الله د نعمتونو شکر کېدلی شي نو دا فعلی هم او قولی هم دویم سبب د هغه اسبابو نه چې انسان د الله د غضب نه ډډه کولی شي د الله د غضب نه لرې کیږي ورباندې هغه صدقه کول دي کله چې انسان د خپل مال نه صدقه کوي نو د الله غضب ورته ختمیږي حدیث شریف کې راځي الصدقه تطفئ غضب الرب وتدفع میتة السوء وایي صدقه د الله غضب چې دی مړ کوي او د بد مرګ نه انسان بچ کوي انسان مرګ به په ښه مرګ سي په خراب مرګ به نه مري او ښه مرګ دا دی چې انسان په ایمان مړ شي په خوله کې کلمه ده وي یا شهیر شي او په آخري خاتمه یې ښه شي او په یو نیک عمل کې د دنیا نه لاړ شي دا ښه مرګ دی او دارنګه کله چې انسان صدقه کوي فی سبیل الله خپل مال لګوي فرضي زکات ورکوي فی سبیل الله لګوي په صحیح ځای کې مصرفوي بخل پې نه کوي فقرا او مساکینو ته ورکوي او کوم ځایونه چې د مال د ښه مصرف کولو دي په هماغه ځای کې مصرفوي نو دغه صدقې کول د الله د غضب دپاره ختمونکي او مړ کوونکي د الله د غضب دي د انسان د الله غضب ختموي او آخرنۍ سبب د ادیا اسبابونه چې انسان د الله د غضب نه پی بچ کیږي او لرې کیږي د الله د غضب نه تقوی الله کله چې انسان کې تقوا موجوده وه د الله اوامر یې منل او د کوم شیانو نه چې الله دی بچ منع کړی دغې نه ځان ساته نو دغه انسان د الله د غضب نه جدا کیږي د الله ورته نه غصه کیږي ځکه تقوا وایي دې ته چې امتثال الاوامر والاجتناب عن النواهي نو دا راجلبونکي د الله د رحمت دي او لری کوونکي د الله د غضب دي په یو انسان باندې سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم.